Milli Hind Ataşehri. پدې کې زمون روماني داستانونه پټ دي زما د خسرم زما مزبل ځای سنم را سفر ځان زما دیکھ یوسف خان شیربانو ادم درخانه او داس نور ډیر رومانی کیسه کوم چې زبون پچا پرچل کې تیر شوی دی دا به مونږ تاسو ته یو یو خایو نو ګرانو کتونکو زما سره اوسه زبر تاسو ته عرفته یو نوی کیسه وره هم ستاسو په چینل السلام علیکم غانو کتن کو زیم ہدایت اللہ گل د 1000 د یونی پروگرام سره تاسو په خدمت کې حاضر رول من تاسو سره خبره کو دی ودا سي سندره چې هغه ادا خو لیکل شوی په دې دور کې د دې دور یونی موري شاعر لیکلی دا خو ولې هغه ته د فوق درجه حاصله ده او په سما او په غرونو کې یو شانتي یعنی د پی خبر مردان په علاقو کې او په قبایلی سیمو کې یو شاندار سندره ډیره زیاته مقبوله ځکه چې د خوند رنگ دې داسې چې هغه نه یوازې دا چې زمونږ د سما علاقې خلک ځان طرف ته را متوجه کوي بلکې د غریزي علاقې خلق هم خپل طرف ته را متوجه کوي او خلک د دې سندرې د ویلونه او د دې د اوریدونه بیا بیا خوند اخلي دغه وجه ده چې دا سندره بیا بیا ریکارډ شوې هم ده او په فلمونو په ډرامو کې په ریډیو کې به تاسو اوریدلې هم وي د دې سندرې خوند رنگ چرې هم کم شوی نه دی او چې کله هم دا سندره چا اوریدلې ده نو په وخت باندې د دې سندرې خوند رنگ نور نور سیوا شوی دی او لا ډیر شوی دی بالکل لازم تاسو سره دی داسې قبیلی د یو داسې علاقې د یو داسې سندرې ذکر کوم چې هغه د مونږ د قبایلی سیمې د یوې ایجنسۍ سره تعلق لري د کورمې سره تعلق لري او چې د کورمې نام هم هغسې داسې به یقینا چې د سندرې د سر د ټکو نه خبر شوی چې زه د هغې سندرې ذکر کوم چې ژورې کورمې ته نصیب راوړې یم او جانانه لاس راکړه چې دواړه سرزونه بالکل دا سندره ویلې شوې خو د کورمې د خوا نه ده د کورمې د علاقې نه ده یا د کورمې د جونو ځوانانو دپاره ده ولې د دې سندرې اثر نه یوازې دا چې کورما کې دی بلکې په ټوله پښتونخوا کې او په ټوله پښتنو باندې او چرته چرته چې مینه کېږي چرته چرته چې زړونه درزیږي د دې سندرې خوند رنگ هلته هلته کې یو شانتي محسوسېږي او خلک ترې خوندونه رنګونه اخلي دا سندره چا چا ویلې ده کله کله ویلې شوې ده او څنګه څنګه موږ تاسو سره سره په دې باندې به کړو نن په خپل پروګرام 1000 کې خبرې اجي ګرانو کتونکو موږ چې خبرې کوو چې جوړې کورمې ته نصیب راوړې یم او جانانه لاس راکړه چې دواړه سره زړونه تاسو ته په دې خبره په دې موقع باندې دا خبره بیا بیا یادېږي چې دې سندره کی خالص هغه رومانی انداز او هغه جذبه نه دی بیان شوی کوم چې د دوو کسو ترمنځ یا د دوو مانو ترمنځ کیږي بلکې په دې کې د یوې علاقې د هغه جغرافي حالات او د هغه د جون جواک او د هغه د غرونو د سمې د سندونو ذکر هم په سنه شکل کې راغلی دی چې موږ تاسو ته د هغه یو خپلی نقشه یو خپلی تصویر وړاندې کوي او موږ تاسو د سندرې د اوریدو سره د ټکو د خون سره او د موسیقۍ د ټنګ سره د هغه علاقې د سین شنا او د هغه غرونو دنګوالي او د هغه غرونو د بادونو هواګانو نه هم خوندونه اغستی شو بالکل تاسو ته موږ د کورمې خبرې او لکه څنګه چې موږ تاسو په 1000 کې بیا یو مختلفو علاقو ته مختلفو ځایونو ته او خاوی تاسو ته هغه مقامونه چرته چې زمونږ دا داستانونه دا سندرې دا لوبې ټوکې دا خبرې مخې ته راغلي دي زمونږ حجرو کې زمونږ مشرانو موږ ته رسولي دي کله سینه په سینه او کله د کتاب په شکل کې نو خو به نن خبرې د کورمې په حواله باندې هم او کله چې دا سندره د هوا په چپو خوره شو موږ تاسو ته راورسېدل او زمونږ غوګونو زمونږ سماعت
د دې نو هغه څل خوندونه نو د دې خبرې ضرورت بیا بیا محسوس شي. ځا سندره دې په ډېر ښه آواز په ډېر ښکلي طریقه او د نوې موسیقۍ سره د نوې انسټرومنټ سره بیا بیا ریکارډ شي او نور خلکو ته زیاتو خلکو ته دې ورسوي. نو په دې وجه باندې د ریډیو پاکستان پخوانی سټیشن ډایرکټر نثار محمد خان صاحب دا سندره دوباره ریکارډ کړله د هدایت الله او د ګلناز بیگم په آواز کې په لاهور کې، او د دې سندرې خوند رنګ دغه ریکارډینګ سره بیا سیوا شو، نور سیوا شو او خلکو د دې نه واغستل ډېر ډېر خوندونه. دغه شانتې دا سندره د یوې علاقې نه راووتله پېښور ته راورسېدله، د پېښور نه لاهور ته دا غزې نه خپره شوله په ټوله دنیا کې. جی ګرانو کتونکو، تاسو کتل سندره او په هغه باندې مو وکتل د نو فنکارانو اداکاری چې تاسو ته واغستل خوندونه. دا تاسو د پاره د کزار یو بل رنگ تاسو واغستو دغه منظرونو نه دغه غیر چاپیره سیندینه هم خوندونه. تاسو دلته کدا خبر هم کوم چې کورما د کوم ځای او د کورمې ذکر چې په دې سندره کې بیا بیا راځي، نو د کورمې د سین ذکر اخر ادې څنګه اصل کې وکتی چې نو د پښتنو په وطن کې په دې ځمکه باندې چې کوم سندونه پیږي په هغه کې د ټولو نه لوی سین د اباسین دی او پسې د کابل سین. دغه شانتې درېم لوی سین د کورمې سین دی. کله چې په کورمه کې نری باران وریږي او دغلته کې د ژوند جواک کولو حالات لږ ونته کې د نور کلنه بدل شي، نو دغلته کې ډېره رومانی فضا را پیدا شي، ځکه چې په کورمه کې لګیدونکي بادونه او نری باران زموږ ساسو د پاره بلکې دغه د اوسیدونکو د پاره ډېر د فن رنگ سبب ګرځي. دغه شانتې
کله هم چې په کورم کې نری باران شي او دغه باران اکثر د کورم په غرونو باندې د تیز باران سبب ګرځي په شیبو باران اوریږي او دغه د شیبو باران چې کله راغون شي او د کورم سیند تراشي نو دلته کې د یو سیلاب منظر پیدا کوي او دغه د کورم په مینس کې بیدونکې سیند کورم په دوو تقسیم کې یو غاړه ته خلک پاتې بلې غاړه ته خلک پاتې دی خو هم خلک اوسیږي دی خو هم خلک اوسیږي او دغه د کورم سیند چې کوم دی زمونږ په اصل کې د رومانی داستان سبب هم ګرځېدلې دی چې دوه کسان چې د زړه نه مجبوره د محبت نه مجبوره یو د سیند نه هغې غاړې ته بل د سیند نه دې غاړې ته او دغه سندره ده چې ژورې کورمې ته نصیب راوړې یم دواړه یو بل ته نږدې کېدو ته یو بل لیدو ته د یو بل ملاقات ته نه پرېږدي نور مخکې څه کېږي هغه د ستاسو د سندرې او د نن یک هزار دپاره ستاسو پروګرام دا خوشوی د کورمه د سیم په حواله باندې او د کورمه ایجنسی یا د کورمه په اکل باندې سو خبر اصل کې د کورمه د سیم راوته د افغانستان نه دی او بیا د خرلاچه په مقام باندې زمونږ طرف ته راځي او د وزیرستان نه بیا لاندې بنو ته راځي او د هغې نه پس بیا د کورمه ګرینه د دې سر د باسین سره ګډیږي او دغه شانتې دا سیندونه یو ځای کېږي او مخ په وړاندې باندې خپل منزل طرف ته ځي خبره وه د سیند او خبره وه د نظارونو هغه وکتې تاسو د دغه سندره کې او د کورمه په دې کیسې کې اوس تاسو سره کوم نور خبرې نو راځي چې اوس خپل په هانت چې هغه د کورمه په حواله باندې سوي د کورمه دریاب اول ذکر د کورمه په نوم راغلی دی وای چې د وېد دنیا شلوکونه د دې په غاړه ویل شوی دی چې د نن د ټپو په شان جوړه لري دا دریاب د سپین غر کوه سفید د طرف نه راځي تل او د شمالي وزیرستان نه د تیرېدو نه پس بنو علاقې ته را رسي او د دې علاقې قطب لور باندې تیریږي اف آر بنو کې دې باندې کورمګړی ډیم او بجلیګر هم جوړ کړی شوي دي بنو نه دا د لکې ضلع په لور راشي د تانیدار سټیشن په خوشا کې په دې کې د ګمبیلی دریاب ورګډ شي د دره تنګ سره نږدې دا په سیند دریاب کې خپلې اوبه تشې کړي د اردو مشهور شاعر تلوک چند محروم چې د جگنات آزاد لارو په بنو کې د سکول استاد و دا یو شعر دی اے رود کرم کیجیو پیغام رسانی جب دور سے آ جائے نظر سندھ کا پانی د پختو د مشهور شاعر علی خان یو شعر دی چې پاغې کې د کورم ذکر په دې ټکو کې راغلی دی د یارانو د هجران د جور جرما یو سترګه مې باړه شوا بل کورم د کورم دویمه برخه نری باران دی پاس په لوړه وروینا ژورې کورمې ته نصیب راوړې یم سندره سندرغاړی او د سندرې خالق رومبی به د سندرغاړی ګلنار بیگم پاکلې یو څو خبرې وکړو زبون د پښتو مشهور شاعر غازی سیال ګلنار بیگم ته د سندرې روح د ترنم شادادګۍ ویلې دي ځینو شاعرانو ګلنار بیگم په ملکې کوخسار بللې ده د پښتو د لتا منګیشکر په نوم هم یاد شوې ده ویلې شي چې د زیر بحث سندرې بنیادی مصره ژورې کورمې ته نصیب راوړې یم د ګلنار بیگم د جون سره ډیر کړک تړون لري او دا غیر جون عکاسی کوي هغه د ممندو نه بل نصیب کورمې ته ورسوله او دا غي باقی ټول جون دغلته تیر شو ګلنار بیگم په خپل وینټرو کې ویلي دي چې دا غي د جون رومبه سندره دا وا راشه پالی لاس به وګوره نری باران دی پاس په کورمې ورووینه دا احتمال کې دي شي چې د ګلنار د دغه رومبه سندره په تاثر کې ژوري کورمې ته نصیب راوړې یم اونې مقبوله سندره تخلیق شو غازی سیال صاحب دا وایي چې د دې سندرې جوړښت او فارم د نننۍ زمانې د یو مشهور شعري صنف هایکو ته نږدې دی ځکه چې د دې سندرې سر په درو مصرو اداړه دي لکه نری باران دی پاس په لوړې وروینه ژورې کورمې ته نصیب راوړې یم جانانا لاس راکا چې دواړه سره ځونه خو دلته دا یو جدا باز جوړیږي د هایکو مروجه درې مصرې په پنځه اووه پنځه سیلابونه مشتمل دي او د زیر باس سندرې دغه مصرې په دغه وزن نه برابرېږي زموږ د پښتو ډېر لوی شاعر او ادیب ښاغلي اجمل خټک په خپل یو مضمون کې ویلي دي چې ګلنار بیگم د ممندو د سیمې سره تعلق لرلو او د پېښور صدر د نوتې په علاقه کې په ابتدا کې اوسېده دغلته د هغې د بنو د یوې سندرغاړې ګوهر بیگم سره تعلق پیدا شو دا غي رور ته واده شو او همداغي په ذریعہ او د یاد ریډیو پروډوسر رشید علی خان دهکان په کوشش په ریډیو کې متعارف شو بنو کې د ودیدو نه پس
د ګلنار بیگم ټول ژوند د کورمې په علاقه کې تیر شو. نو ځکه د هغې په دې سندره کې چې ژورې کورمې ته نصیب راوړې یم نه یوازې د هغې د ژوند سره تعلق لري بلکې د دې سندرې د مقبولیت یو بنیادي وجه هم ده. جی گانو کتن کو دغه سندره شاعر د غازی سیال صاحب او غازی سیال صاحب لکه جنور ډیره بلا سندره لیکلی دی او اکثریت پکې ویلې هم ګلنار بیگم دی. نو دلته کې د دې سندره ذکر سره د ګلنار بیگم د شخصیت ذکر هم مخې ته راځي لکه چې څنګه ګلنار بیگم په خپل باندې یو راز او اکثر خلک د هغې د ژوند د هغې د شکل شوبحت نه واقف نه دي. دغه شانتې د دې سندره هم ځینې خبرې داسې دي چې هغه د ګلنار بیگم ژوند سره ډېرې نږدې دي یا د هغې سره سمی پوری. او شاید چې غازی سیال صاحب یا د دې سندرې لیکونکي دا خبره دا شاعري کړې په دې سوچ باندې چې هغه د ګلنار بیگم د ژوند سره ډېر زیات سمی خوري او هغه سره د دې سمون په وجه باندې ډېر زیات نزدېکت پیدا کیږي. دا خوشاله ځان د دې سندرې او د ګلنار بیگم یو جوختوالی یو تعلق یو رشته. په هر حال موږ تاسو سره خبره د کورمې په حواله باندې چې جوړې کورمې ته نصیب راوړې یم. په دې سندره کې زمونږ شاعر د سندرې درې واڼه سرینې مصرې د سوالسو سیلابونو په حساب باندې لیکلی دی او د لیکوال د وینا مطابق مونږ دې ته د هایکو ته نږدې صنف ویلی شو. په دې کې وروسته راځي خو مصرې او د هرې مصرې خوند رنګ د بلې نه بدل وي خو د سر په حساب باندې او د سندرې باندې د ګرفت په حساب باندې شاعر ډېره په اوسکارۍ سره په دې باندې لیکلی دی. یو خیال چې په سندره کې تر سر نه تر اخره پورې روان دی او هغه ښکاره کوي د ګلنار بیگم د ژوند سره لیکلي تړون په حواله باندې چې دا پیدا کړي دی یو بل سره زیات سمون. دا خوشاله ځان له یو خبره مونږ به هر حال خبرې کوو د کور میں په حوالہ باندې تاسو سره. جی ګرانو کتن کو نری باران نه پاس پلوړې وروینا جوړې کور میں ته نصیب راوړې یم او جانانا لاس را کچې دوان سره زونه. دا سندره خدا لیکلې غازی سیال صاحب خو مونږ تاسو سره کچې ویل د دې سندره ډیر زیات تعلق دی د ګلنار بیگم خپل اجون سره. خلک دا هم وایي چې ګلنار بیگم د هغه د جون زیات تر واقعیات او زیات تر حادثات او اتفاقات چکم دي په دې سندره کې تقریبا بیان کړی شوی دی. یاد لیکلې شوی په دې غرض باندې چې د ګلنار بیگم د جون سره ارغونه د عوام یاد اوریدونکو مخې ته راشي. بار الله باندې زیات پویږي غازی سیال صاحب مونږ تاسو ته اورولې دا سندره او بیا تاسو اورو دا سندره. د زیک افریدی سندره او بلکې اومو کتل د زیک افریدی سندره ځکه پکې او کتل ډېرې علاقې ډېر نوی زینه کوم چې یقینا د کورمی علاقه نه ده. خدا د نوی وخت نوی تقاضی نوی ضرورتونه دی او زیک افریدی هم دغه ضرورت مطابق په دې ویډیو کې اچولې دي ساسو د لپاره نوی ویډیو لکه څنګه چې موږ په 1000 کې ساسو د لپاره شامل کړی دي په خپل پروګرام کې نوی زینه نوی سینونه نوی منظرونه چې ضرورت پوره کړي د پروګرام هم. او تاسو ته موږ در اورسو هغه خبره کوم چې موږ کول غواړو په 1000 کې سره ستاسو. جی کتونکو دا خوشو د نن 1000 ستاسو د پاره مونږ تاسو ته پیش کړل دغه سندره زړه سندره پخوانی سندره تاسو ته په نوی شکل کې تاسو باغستی د زړې سندره نه د نوی سندره نه خوندونه اوس ورکه خپل قربا هدایت الله ګل ته اجازه ته پلوی الله متربل پروګرام سپارم.
کو کہا